بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن نه چې کوم زمو ټاپک دی هغه دی په ایډیټ مینیو کې زمنګ سره فل سټروک پری ترانسفارم ترانسفارم ډیفاین برش ډیفاین پیټرن انتهائی اهم کلاس دی. نن نو کوشش کوئ چې پورا په توجه باندې کېر ان شاء الله څه مسله به درته نه یعنی ډیر په اسانه طریقه باندې زه تاسو ته دا معلومات درکوم ان شاء الله سره شیر کوم تاسو سره خپل معلومات په تاسو کوشش کوو چې په توجه باندې کېنئ بیا به خاصه مسله نه که موږ بلاړ شو ایډیټ مینیو ټول نه لاول به زه دې باندې فار اگزامپل زه کلیک وکړم بیا د دې لاړ شو ایډیټ مینیو ته د ایډیټ مینیو نه به وروسته زه لاړ شم یعنی د چیک سپیلنګ او پوینټ اینډ ریپلیس پورې موږ کار کړی وو. نن چې کوم زموږ ټاپک دی هغه زموږ فیل اینډ سټروک دی. په فیل باندې چې کله ما کلیک وکړو زما سره په دې ځګڼي کې فور ګراؤنډ راواوښتو بیک ګراؤنډ راواوښتو پیټرن را سره واوښتو هیسټري دا بلیک دا 50% ګرے دا وایټ دا یعنی زه سوام چې دا فور ګراؤنډ زه کلیک کوم نو چې کله ما فور ګراؤنډ کلیک کو بیا اوکے بټن پسې پریس کا نو ستا سره چې کوم څو یعنی چې کوم زمونږ سره پرنټ ښکاري هغه زما سره ارڅه چې شو لکه ما ولا کلر ورک زما سره ختم شو. خو که زه اوس چرته ووایم چې یاره زه دا په پرنټ باندې چې چلو کوم فرانٹ ورک میں بیا دے نہ رسول اللہ شما فیل تھا او فیل کی دا چھشی تا واڑو ما بیک گراؤنڈ تا بے دا او کے کم ور از مکسر بیک گراؤنڈ چھشی شا غرا سرا تور شو بیر تا واپس شا دے نہ رسول کو زو شو ام چھ ز صرف بیک گراؤنڈ ور کول غاڑم او بیک گراؤنڈ سنگ ور کول غاڑم فیل او فیل کی بیک گراؤنڈ او بے دا او کے ور بیا ام زمک سرا اغه چیز زمک سرا لدی یو قسم لدا جی پی جی په پا پام کې سیو نه زم سر هغه بیک گراوند زکه د سیراجی کو چرته زم سر په جی پی جی پام کې دا چیز نه وې سیو او زم سر یو تصویر پروت یو بیا زم سر دا رسې نه کېدل کدی ته تاسو وګورې چې زکه لپاره دی باندې کلیک وکم پل او په پل په سی بیک گراوند او بیا او که ګور دا زم سر څه شې شو بلو شو یعنی تاسو په دې طریقه باندې هغه بیک گراوند ورکولې ام شي او بیرته تی ختمولې ام شي. د دې نه علاوه بل دې زم سر پیټرن اس پیٹرن زمنگ سره دارې چې کله ما پیٹرن سلیکټ کړو په دې ځګن کې زمما سره کسٹم پیٹرن مختلف قسم کې پیٹرن را سره واوختلې چې تاسو کوم یو پیٹرن ورکول غواړئ لکه اوس مثلا زو ما چې را دا پیٹرن زمما خوښ دی په دې باندې زو کلیک وکم او دا بچ شي کوم او کې کوم زمما سره پیٹرن دلته دارا شي په دې ځګن باندې تاسو دارې کاری شي رقم قسم پیٹرن ته ورکول غواړئ هغه پیٹرن ته ورکول شي په دې ځګن دا پیٹرن ته چینج کول غواړئ ته وي چې دا پیٹرن ورکوم اوکے کا سر ودا پیٹرن شي یعنی ته پیٹرن دی ام په فوټو شاپ کې ورکول شي خو ډیفرنٹ پتا باندې کوي چې ته څنګه پیٹرن ورکول غواړي هغه سي پیٹرن ته ورکول شي. کا د دې نه بعد وو زموږ سره شي دا نور کم اپشن دی بیا زموږ سره هاي دی نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ چې کلم کلیک وکړو بیا واپس کنټرول ای وو وي کنټرول ای چې دې نو دا موږ د سلیکشن لپاره راخو چې زموږ سره دا چی څه شي دا زموږ سره سلیکټ شي یعنی تاسو ته خیال کوي زموږ سره ټوټلی دا چې کوم پیج ودا زموږ سره سلیکټ شو بیا بلار شي ایډیټ تا او په ایډیټ کې بدلته او سټروک چې دی نه هغه زموږ سره ویزیبل دی یعنی شو شوی به په سټروک باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ته وی چې را د دې چې دا کوم بارډرز دي ته وی چې را په دې کې زړه څلک سپیس ورکول غواړم ا سپیس څنګه ورکول غواړم چې را دا ویټ ولا زړه 9 په ځای باندې مثال کې تور باندې 100 ورکم نو زموږ سره به څنګه کیږي ایز چې کله 100 اوکے کوم ګوره زما سره دلته څه چینجز په نظر رانل دا زه انسایډ کوم بیا 100 بیا هم زموږ سره څه چینجز په نظر رانل سټروک زه دا اوټ سایډ کوم بیا هم زموږ سره څه چینجز په نظر رانل ولې رانل د دې مین وجه څه ده لکه اوس ګوره زه یو تصویر راخلم نو په تصویر کې به دا چې ستاسو ته ښه کلیرلی واضح شي تاسو ته ښکاري یاره دې زه دا بارډر څنګه ورکوم دا ما کلیک کوم دا تصویر شو بیا لاړم ایډیټ تا دا بل اول سلیکټ کوم کنټرول ای په ذریعہ باندې بیا بل اړ شم ایډیټ تا په ایډیټ کې بیا لاړ شم سټروک تا دلته به 100% ور کوم دلته به سپینی او دا به چې شي کوم اوکے کوم بیا مون شو سټروک دا به په سنټر باندې کوم او دا به چې شي کوم اوکے به کوم بیا هم زما سره ول شو بیا هم چې زما سره دا شو انسایډ ای کا بیا هم زما سره ول شو وجه صدا چې زه په اپلای کوم خو زما سره څیز چې دی هغه را سره نه اپلای کیږي. مین وجه دا ده چې دې ځګن کې کوم کلر زما ورکلی هغه کلر صحیح نه دی لکه زه اوس دلته وایم چې یاره دا زموږ سره لایټ ان شي او بیا اوکے کوي نو ګوره زما سره څه شی شو 100% ما ورکړو زما سره چې هغه کم دغه او هغه کې زما سره چینج وشو. اوس به ګوره تاسو ته تا
کلیئرلی په نظر راځي کو استدا د 100 په ځای باندې صرف 10 کې او بیا یې اوکے کې یعنی سټروک او په سټروک کې به زه هم چیرې دا زموږ سره په سنټر باندې شي سټروک او په سټروک کې زلته اوسو هم چیرې دا لایټ په ځای باندې زه هم چې دا زما سره بالکل ډارک شي او بیا یې اوکے کا یعنی دا زمونږ سره څه شي کیږي لکه دا سما سره الډی او جی پی جی پام کې دا تصویر سیو دغه چینجز موږ ته په صحیح طریقه ځکه د سینه ښکاری خو دا تصویر چې په زما سره په جی پی جی پام کې نو سیو او دا ما لکه په دې ټایم کې جوړ کړی و زما سره بیا دا ټوټلی چې کوم ټولز دي دیو په صحیح طریقه باندې کار کولی هر دې نه علاوه لکه دلته اوس ورکلی دي نو دا زمونږ سره یو سنټر شو بل زموږ سره انسایډ شو بل زموږ سره اوټ سایډ دغه لوکیشن ته ولور کې دغه مطابق هغه بیا چې شي کوي دا خپل کلر شي دی هغه کې ته چینجز راوستي شي خا دین آباد شي دی نو بل زموږ سره پری ترانسفارم دی پری ترانسفارم موږ سره د کنټرول ټی په ذریعہ باندې اب کیږي یعنی زموږ سره اوس په دې ځای کې کوم غ خیالو کوم زموږ سره شي دا هاریزنټل ټایپ اف ټول دی په دې ځای کې وایي چې ترانسفارم ترانسفارم زموږ سره دا دی چې کنټرول ټی ز کله و امر زموږ سره دا ټوټلی تصویر سلیکټ شي په دې ځای باندې هم نشان راشي په دې مینز باندې هم راشي دې کوټ هم راشي په دې ځای باندې هم نشان راشي په دې ځای هم راشي په دې ځای باندې هم راشي او په دې ځای باندې هم راشي نو پیدا بد دې څه چې کله سمنګ د شپ بټن پرې سونی شو او دې ګټ لراشو زه هم چیرې د تصویر دا سایز لګ شرنکم شرنک مین چې لګي ور کوټه کم لګي را کم کم دې دا سایز لکه تاسو ګورې زیرې دې ټول نه کوم پری ترانسفارم ګور زما سره ګور یو نشان دادې رالې یو را صدا دې رالې یو را صدا دې رالې یو دادې رالې دادې رالې یعنی موږ تخکاری دا دې غو نشانونه خو اوس کوزه چرته د دې ځګند تصویر ور کوټه کوم د تصویر بز ما سره یا نه رکیږي یا بز ما سره پلنیږي کو د دې ځګند نه زده سر کوټه کوم وګوره تصویر به یا زما سره اوس اوږد کیږي یا به را سره پلنیږي خو زه وایم چې یاره زما سره د تصویر کوالټي خرابه نه شي بلکې دا زما سره هو به هم دغه شان ته پاتې شي خو د څلور واڼه طرفونو نه زما سره دا تصویر څه شی شي هغه راسه ورکوټه شي نو تاسو د دې ځګنې نه هم شی کولی خو د دې ځګنې نه کول تاسو نه غواړئ ډایرکټ پسې تاسو کنټرول ټي بټن وګورئ ساری کنټرول زیډ دې باندې به کلیک وکړئ ایز هم چې ډونټ اپلای اوس پسې کنټرول ټي وګوا او بیا د شپ بټن پرې سوري سي چې د شپ بټن کله تاسو پرې سوري ولا په ماوس کې بعد لیفټ سایډ چې کم کلیک دی هغه هم پرې سوري سي پرې سوري لکه اوس مثلا ځوا مچيرا د شپ بټن دې پرې سوري ولا به دې د ماوس د لیفټ سایډ بټن پرې سوري ولا اوس کو دا ته هر طرف ته ځي یعنی کو ته سیده راځي او کو یو سایډ طرف ته ځي او کو مینز باندې راځي کو ساس سم تصویر د څلور وانو طرفونه نه اټا ټایم ورکوټه کیږي او څه افیکټ په دې باندې نه کیږي لکه ګور ما اوس پرې خو څو ما سره افیکټ و شو واجه څه و دلته ما شپ بټن اتوماتیکلی پرې هو سلام او خپل صحیح اوریجنل حالات ته نه رسو دغه وجه وا چې ما سره ګوره بیا زمانه اوس دغه و شو میسټیک و شو یعنی دا به تاسو ایټ ا ټایم دواړه پرې دا وای او چې کله دواړه تاسو پرې خوستو لاول به ماوس پرې دی بیا به شپ بټن پرې دی تاسو سره به تصویر چې دی نه هغه وستا سره نه خرابېږي به چې کنټرول ډی وو نو ګوره دا زموږ سره تصویر د کنټرول ټی په مدد باندې چې شې شو ور کوټه شو دا بیا سلیکټ کنټرول ا کنټرول ا کنټرول ال زد چې خپل اوریجنل پوزیشن ته ورسی بیا لاړم ایډیټ ته په ایډیټ کې بل چې دی هغه زمونږ سره اوسو وی شیرا الاین کول غواړي سکیل ته کول غواړي یعنی مختلف قسم کې اپشن یې تعالی در کلی دی روټ کول غواړي یا د دې نه علاوه زمونږ سره بل دی چې سکیو شو ډیسټارټ شو پرسپیکټیو په 90 انګل باندې ته دا روټیټ کول غواړي یعنی کم قسم ته روټیټ کول غواړي هغه ته د دې ځګن نه کول شي یا په 180 باندې ته دا اور ریټ کور غواړي دا ان شاء الله شاته په ایمیج کې به را روان دي چې موږ به په 180 باندې او په 90 انګل باندې به موږ هغه څنګه د خدا ځګن دي هې ډېر په اسانه باندې کیږي خپدې په سړو ټول نه اهم چې بل کم ټاپک دی غدې زمنګ سره برش برش اوس د سره لپاره پکار راځي برش بیسیکلی موږ د دې لپاره پکار راځو لکه اوس زدي ځګن کې دا ټول رواخلم او د دې ټول په مدد باندې ما څه چالو کو کولای تاسو شته بینری لیدلی نو په بینر کې سړی څه چالو کی یو تصویر یا یو چیز سلیکټ کړي او بالکل په ګول دایره کې هغه بالکل پټ لگاولې
نو چې کله تاسو دا روچت کوي د دې نرسته راشه اډیټ ته په اډیټ کې بدل تر راشه ډیپاین برش ته چې کله په ډیپاین برش باندې تاسو کلیک وکړو په دې ځای باندې رااله چې سمپلیټ برش هش 3 دا ته اوکی کړه چې کله دې اوکی کو ګوره برش یو نه غاس خاص ډیپاین شو اټ می چې تا په خپل برش جوړ کو برش دې څنګه جوړ کو لکه زوز دې ځای کې دې ټول لازم دې برش ټول په دې باندې ما کلیک وکړو چې کله ما په برش ټول باندې کلیک وکړو بیا را لوم په دې باندې مې کلیک وکړو او تاسو بالکل لاست راشي دا برش دې نه دا به زموږ سره په 364 نمبر باندې زموږ سره دا برش شې شوی دا را سره ډیپاین شوی دې په دې باندې به کلیک وکم چې کله ما کلیک وکړو سره شدل تا کلیک وکم چې کله تا دل تا کلیک وکړو په دې ځای باندې ته د چوټا بریکټ او بڑا بریکټ په کیبورډ کې موږ ته په نظر باندې راځي د دې نه زموږ سره سایز د دې غټیږي او سایز یې را سره ورکوټه کیږي اوس په دې باندې چې کله کلیک وکم ور زموږ سره څه چالو شو یو قسم لا د سي خلطه ورې غونته کې کلر کې زموږ سره دا راځي د دې ځګن د کلر هم شي چینج کولای ته چې راز سپین دا نه راوستل غواړم دا کلر یې چینج کړه سیټ فور ګراوند اوس بیا کلیک وکړه ستاسو سره بلو راشي ته وی چیرې بلو زرا وصل نه غواړم زوم چیرې دا ما سره ریډ راشي نو ریډ دلته سلیکشن وکړه چې ستاسو سره دا کلر ریډ شو اوس دلته کلیک وکړه دا تصویر وسه سره پر ریډ پام کې راځي بیا دلته کلیک وکړه ته وی چې ما سره دا په یلو کې راشي یلو ته شیرا وصلې دلته کلیک وکړه یلو به شي ستاسو سره یا ته وی چې زدلته راولم دا سایز موږ سره ډیر غټ دی دا لګور کوټه کا کنټرول ڈی اوس کلیک وکړه نو کلیر شولې په دی باندې کنه یا زو ما شیر دی ځګن د زو دلا ریډ کلر ورکم ریډ لګ زیات ویزیبل دی دا کلیک کا بیا دلته کلیک وکړه او بیا دلته کلیک وکړه یعنی دا ډیپند پتا باندې کې برشم ته خپل شی جوړول شي په کم ځګن کې ته ایڈجست کې هغه ته ایڈجست کولای شي نو دا زمونږ سره د څه طریقه شولې دا زمونږ سره د ډیپاین برش بیا ډیپاین فټرن نو زګور دا کم چې په دې ځګن کې ما خو سلیکشن نه دی کړی خو اے ټو زیډ چې دا څه دی ګور دلته موږ ته ویل چې یاره کو ته چرته پیټرن بل دا کول غواړم ته دا د ځان سره شی کول یعنی دا ورال ام ته شی کول خو له دا موږ نه اے فار ایگزامپل کول غواړو دا اوکے کا بیر تلاش برش ته برش باندې کلیک وکا او زل تراش استا سره با موږ دی پاین نه کو غالبا ها خو بهر حال زه په دغه طریقه باندې دا ام زموږ سره شی کیږي د دې نه علاوه بل چې دی ډیفاین کسٹم شیپ دا زموږ سره ویزیبل نه دی چې کله موږ څه کار کوو زموږ اتوماتیکلی دا به زموږ سره ویزیبل کیږي بل چې دی زموږ سره پارچ یعنی انډو کولې ام شي الکه دیس کین ناٹ بی انډن کنټینیو او دا چې شي کا اوکے کا وګوره ته د دې ځګن د خبر ته یو قسم لا انډو کولې ام شي ته وی چې را کلیپ بورډ شو هیستری شو یا آل شو دا ته څه شي کا دا اوکے کا وګوره د دې په ذریعہ باندې ته بیرته هغه انډو کولې ام شي په اخیره کې چې دی نو بل زموږ سره شي دی کلر سیټینګ دی په دې باندې شکل تاسو کلیک وکړئ نو موږ ته مختلف قسم کې کلر زره واخلي خو دې کې تاسو کوته مو وي وجه دا چې په دې کې تاسو کله غوتی ووي نو تاسو سره په دې ځای کې 4 جی بی زما سره اپ دې سی ایم وای کې اپ دې ګری زموږ سره اپ دې اکس وین اوفنینګ خو دا اصل کې چې تاسو په دې کې څه چینجز وکړي نو تاسو سره به بیا چې شي کې یو قسم له تصویر باندې سره خرابېږي نو به تر دا چې دا ټول تاسو دلته نه چړي پریسیټ منیجر زمونږ سره دا لري چې په دې ځګندم ته یو برش شې نه غره او چتولې شي لکه زمونږ سره یو برش دار جوړ یو برش زمونږ سره دار جوړ یو برش هم دار جوړ کله یو برش زمونږ سره دار دا لوټ کو بیا چې شي کا ډنګه د دې ځګندم تاسو کولای شي بل چې دی نو زموږ سره شي دی هغه پریفرنس دی لکه اوس مثلا زه ما شي را جنرال کې شو ته وی شي را زما سره شي دی دا ته وی شي را په ډاپ کې دی انټرپولیشن چې کم دی نو بای کیوبیک بیٹر دی خاریډو کی چې کم دی نو کنټرول زیډ هغه ټوټلی ډیټیل یو قسم له تاسو لدار کړي خو دې کې تاسو به ته مو وي خاص د دې نو رستو چې دی زموږ سره بل یو چې کم اپشن دی نو هغه دی زموږ سره د ایمیج نو ان شاء الله دا په نیکست کلاس کې ډیفاین کو خو ان شاء الله کوشش تاسو کوئ چې تاسو پریکټیکلی ورک وکړئ ان شاء الله په دې کې څه ګران نه په دې به موږ پریکټیکلی ورک کوو دا خو صرف یو قسم لا هغه ډیمو د چې موږ تاسو له درکو چې را تاسو سنا څه هغه آیډیا تاسو په ذهن کې راشي چې را په فوټوشاپ او فوټوشاپ کې موږ به څه کوو او څنګه به کوو او زمونږ سره د دې کم
مینیو چې د فایل را سره څه فنکشن دی، د ایډیټ را سره څه فنکشن دی، د ایمیج را سره څه فنکشن دی، د لیئر دا شاته په ډیټیل را روان دي. چې کله تاسو دا په ذهن کې کینی، دا غن رسو بیا زموږ سره دا ټولز دي. پریکټیکلی به په دې باندې یو تصویر جوړ کو، یو بینر به پکې جوړ کو، پلیکس به پکې جوړ کو، سون کارت به پکې جوړ کو. ان شاء الله څه مسله به نه وي. بیا بعض اوقات داسې چې ته ووایې چېرې یو تصویر ستا سره د سی هغه تصویر سړی په بینر کې هایډ راولي، چېرې تصویر هم ښکاري، تصویر هم پکې دننه خړ خړ ښکاري. هغه ټولې طریقې مختلف قسم کې طریقې دي، دا یو ځان له علم دی. او کوشش به کوو انشاءالله چې پریکټیکلي ورک له زیاده توجه ورکو، نو بیا به راته څه مسله نه وي. خو که چېرته موږ پریکټیکلي ورک نه کوو، نو بیا به ګوره ډېرې غټې مسله وي. وجه دا ده چې موږ به پکې نه پوهېږو. نو ان شاء الله تاسو په کورس کې دومره په ډیټیل نه دی، خو لحاظ زه د دې د وجه په ډیټیل زم زوم چې تاسو په صحیح طریقه باندې په دې چیز باندې کمانډ حاصل کړئ. ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به د ایمیج چې کوم کلاس دی هغه په نیکسټ کلاس کې ان شاء الله ډیسکس کړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.